دا چار سدی زلی په بلا بیلو سیمو کې په زور د موبایل فونونو او د پیسو اغستلو لړۍ دوامدار ده چې عام وګړي خپل ځانونه غیر محفوظ تسلیموي. دا په داسې حال کې ده چې پولیس وایي چې دوی د شکمارو په ضد سختې کاروایانې کوي او تر اوسه پورې یو شمېر غله په مقابلو کې وجلي او جوبل کړي دي. نن د خالی پروز د چار سدی د سیډ تاڼې پر زړو کلي کې د دوو موټر سایکل سورو په چینچي کې د ناست یو تن نه موبایل واغ او ڈز یې پر خوم وکړي او دغه متاثره کن بچ شو. او هم دغه شانن د پرانګو تاړې په حدودو کې وکیل د موبایل فون نه محرومه شوی دی. پر زړو بای پاس د موبایل نه محرومه شوی تن وایي چې په ونده موټر سایکل دوه تنه چې مخونه یې په ماسکونو پټ کړي وو، نیله او سپینې جامې په تن وي او زیړه تماچه ور سره لاس کې وا، چې موبایل یې ترې واغستو او ډز یې خوم پرې وکړو، ولې دی بچ شو او موبایل یې ترې وتښتو. دغه رنگ بیگا د شبقدر تاڼې په حدودو کې یو تن نه خوم غلو 15 لک روپۍ اخیستې دي. د پیروستو پولیس موقع ته راورسېدل، خو ولې غله تښتېدلي وو او ملزمان لا نه دي نیول شوي، خو پولیس وایي چې دوی یې په ضد کاروایی کوي او تر اوسه پورې هوشه اته غله وجلي او لسو پورې په مقابلو کې یې جوبل کړي دي. د ذکر وړ ده چې دا مخال په شبقدر کې د روزانی حساب سره د غلو له خوا غلاګانې روانې دي چې په خلکو کې یار خوره شوی ده. الاب خان شیرپو، دلبر نیوز، 400.